دا لمبې د هغو نشئی توکو دي چې د کورنیو چارو وزارت د نشئی توکو پر وړاندې د مبارزې معینیت له لوري نیول شوي دي. په دغو نیول شوو توکو کې چې اوس ورته اور ورکړل شو، بېلابېل جامې او مایع نشه کوونکي مواد شامل دي. له 390 کیلو ګرامو زیات تریاک، له 615 کیلو ګرامو زیات هیروین، له 18 کیلو ګرامو زیات ټابلیټ کا، له 143 کیلو ګرامو زیاته شیشه او دې ته ورته نور نشئی توکي هم شامل وو. په دغو سوځول شوو نشئی توکو کې 2514 لیټر الکولي مشروبات چې شراب او نشئی بیرو یې زیاته برخه جوړوله، له منځه یوړل شول. په ورته وخت کې له نشئی توک سره د مبارزې معینیت وای، له یادو توک سره په مبارزه کې جدي دي چې د یو کال په موده کې له دغو توک سره د مبارزې په برخه کې له 2000 زیات عملیات ترسره کړي، چې په نتیجه کې له 9000 زیات تورن کسان نیول شوي، له 900 زیات د نشئی توکو د تولید کارخانې له منځه وړي او همداراز 14000 هکتاره ځمکه د کوکنار له کښت پاکه کړي. د نشئی توکو پر وړاندې د مبارزې معینیت در 2000 زیات عملیات کړي دي، او د دغه عملیاتو په نتیجه کې در 9000 زیات مزنونین نیولی دي، او د دغه عملیاتو په نتیجه کې هغه در 900 زیات کارخونې او کارخانې د منځه وړي دي، او د دغه عملیاتو په نتیجه کې در 10000 زیات هکتار ځمکه د تاریاکو د کښت څخه محو کړ او صفا کړې ده. کورنیو چارو وزارت وایي له نشئی توک سره په مبارزه کې جدي دي او په ټول هیواد کې نږدې صفر ته رسولي. نشئی توکي چې د بشریت دښمن یادیږي، غوښتنه دا ده چې نړیوال باید په دغه برخه کې له افغان حکومت سره مرسته او همکاري وکړي. کورنیو چارو وزارت وایي له نشئی توکو سره یې کړې مبارزه د حکومت په خپلو امکاناتو ترسره کړي، او تر اوسه له نشئی توکو سره د مبارزې هیڅ نړیوال ادارې او بنسټ ورسره مرسته نه ده کړې. همیشه مو جلسات با سازمانهای جهانی، کشورهای همسایه و سایر کشورها داشتیم. با وجود از اینکه تعهد کردن که ما همکاری میکنیم، متاسفانه هیچ همکاری نبود. ولی امارت اسلامی افغانستان دار و مدار خود را، اکثر بودجه خود را، بودجه بعضی معادن را صرف ازی کرد که متادین خدم شوه، این پدیده شوم را کاملا جدی مبارزه صورت بگیره. د نشئی توکو سره مبارزه یو نړیواله ننګونه ده، او په دې اړه اړتیا ده تر څو نړیوال د افغانستان اسلامي امارت سره د خپلو همکاریو ته د پخوا په څیر ادامه ورکړي، تر څو په ګډه سره وکولای شو چې د دغه شومې او د بشریت ضد پدیدې سره مبارزه وکړو، چې الحمدلله د افغانستان اسلامي امارت په یوازې سر خپل مسؤلیت ادا کړی دی. د اسلامي امارت چارواکي وای، ځینې سوداګر له پاکستان شراب افغانستان ته راوړي چې غواړي له دې لارې بهر ته یوسي، چې بیا د کابل په هوایي ډګر کې نیول کیږي. تجارانو چې مدا ګیله ده پاکستان نه راباري، د مو په هوایي میدان کې ګیري بندیان یې دلته و مخته راځي. د پاکستان پر دا ټول بارډر نه سیګر په میدان هوایي کې نه سیګر، د افغانستان میدان هوایي چې بیا نقلي وساره خارج و عرفا و دغه ملکو ته یوړي. خدا دا هم د اسلامي امارت رنگ بدای د نړیوالو په مخ، او هم د چا هم د اسلام رنگ بدای د ټول نړۍ په مخ. سی په اسلام کې دا شان بندم د څنګه مسلمانۍ سکوي، بیا یې له سارا له خارج ملکی راوړي، بیا یې له دې ملکی انتقالوي، بیا د اسلامي امارت مجاهدین ګروي او د قانون منګولو ته سپاري. له نشئی توک سره د مبارزې په موخه د اسلامي امارت د زعیم د فرمان په اساس، اسلامي امارت له دغو توکو سره په مبارزه کې زیات جدي دی، او په دغه فرمان کې له ټولو غوښتل شوي چې نشئی توکو له تولید، پلور او پیر او همداراز له کرکیلي ډډه وکړي، له دې پرته به له سخت قانوني چلند سره مخ شي. همداراز د کورنیو چارو وزارت له نشئی توکو سره د مبارزې معینیت له ټولو ولسونو غواړي چې په دغه برخه کې د حکومت لاسنیوی وکړي او د نشئی توکو سره د مبارزې لپاره ورسره همکاري وکړي.